السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګرانو کتونکو دا وخت موجود یم په حیا شرعي عیدګاه کې د غټ اختر مونځ ادا کړی شو. د غټ اختر مونځ خطبه مولانا باچا رحمان صاحب ادا کړه. دې عیدګاه ته د حیا شرعي د خوشانه په ګڼ شمېر باندې مشران راغلي وو، کشران راغلي وو، ماشومان راغلي وو او په کافي تعداد سره د حیا شرعي په دغه عیدګاه کې د غټ اختر مونځ ادا کړی شو. د نورکلني په شانتې په حیا شرعي میدان کې دغسې د غټ اختر ورځ د وړوکي اختر ورځ او د غټ اختر ورځ ومنځلی شوه. خلکو سره به میلاویږو، مصافحې به کوو، اختر مبارکیانې به ورکوو. موږ سره اوسېږي او ویډیو راسره پوره وګورئ. السلام علیکم السلام علیکم اختر مبارک شه، بیا مبارک شه، روح صورت مبارک شه. السلام علیکم اختر مبارک شه، مبارک شه. السلام علیکم اختر مبارک شه. السلام علیکم اختر مبارک شه، روح صورت مبارک شه. خیر السلام علیکم اختر مبارک شه، روح صورت مبارک شه، صحتونه مبارک شه. السلام علیکم اختر مبارک شه، روح صورت مبارک شه، بیا مبارک شه. السلام علیکم اختر مبارک شه، اعمال مبارک شه، روح صورت مبارک شه. هلك استاذ اسمع تيارا اختر مبارک شه، بیا مبارک شه. السلام علیکم اختر مبارک شه، بیا مبارک شه، بیا مبارک شه. خیر صحتونه هم ښه دي؟ خیر دی، شکر دی. السلام علیکم اختر مبارک شه، بیا مبارک شه. السلام علیکم اختر مبارک شه، بیا مبارک شه. خیر دی، خیر دی. السلام علیکم اختر مبارک شه، روح صحت مبارک شه. السلام علیکم اختر مبارک شه، روح صحت مبارک شه. السلام علیکم اختر مبارک شه، روح صحت مبارک شه. بابو ما